dear friends, welcome back to my YouTube channel. Guys, today we have the 7th lesson of beginner 1 class. So guys, if you want to learn English with me, don't forget to subscribe my YouTube channel and press the bell icon to get my all new videos notification. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو ځل بیا هوپ انګلیش اکیډمي ته ښه راغلاست ملګرو. لکه څنګه چې موږ تاسو بګنر 1 کلاس شروع کړی دی، نو نن د دغه بګنر 1 کلاس اووم لیسن اووم درس دی چې په دې کې به موږ تاسو دوه نور بخښونه د ناون وایو. نو ملګرو که چېرته غواړئ چې زموږ سره انګلیسي ژبه زده کړئ، زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو پورې زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې ورسېږي. سلامونه ملګرو، لکه څنګه چې موږ تاسو ناون شروع کړی دی، نو دغه ناون چې دی اسمونه لکه موږ تاسو په طبیعت کې لرو که نه، نو دا په څو طبقو باندې ویشل شوي دي چې نن موږ تاسو دوه برخې وایو. چې اول ته راځو abstract nouns دی. صحیح شو؟ abstract nouns definition ته راځو are those nouns which do not have physical shapes or structures and cannot be touched. صحیح شو؟ د definition دی. راځو اوس لغت په لغت باندې معنا ته ګوره. those هغه nouns اسمونه which کوم do not have نه لري physical فزیکی shapes شکل or یا structures جوړښت and او cannot be touched او نشي لمس کېدلی. صحیح شو؟ اوس راځو مکمل تعریف یې زه په پښتو کې درته وایم. abstract nouns موږ تاسو په انګلیسي کې لرو چې هغه نومونو ته ویل کېږي کوم چې فزیکل شکل نه لري، فزیکي شکل نه لري یا فزیکي جوړښت نه لري. فزیکي جوړښت اوس دغه ته ویل کېږي، دغه قلم چې دی دا فزیکي جوړښت دی. صحیح شو؟ یو فزیکي شکل لري. صحیح شو؟ نو دغه abstract nouns هغه نومونو ته ویل کېږي چې فزیکي شکل ونه لري، نه کوم جوړښت ولري او نه لمس کېدلی سي. صحیح شو؟ اوس موږ تاسو راځو مثالونو ته. examples honesty. صحیح شو؟ صداقت ته ویل کېږي. اوس صداقت چې دی نوم دی، خو دا یو فزیکي شکل نه لري، ټچ کېدلی نه سي، لمس کېدلی نه سي. صحیح شو؟ بیوټي ښکلا. اوس ښکلا یو نوم دی. صحیح شو؟ خو دا نه ټچ کېدلی سي، نه کوم شکل لري. فرینډشپ. صحیح شو؟ ملګرتیا. اوس دا یو نوم دی فرینډشپ، مګر نه ټچ کېدلی سي او نه کوم فزیکي شکل لري. اوس موږ تاسو راځو د بلې برخې ته. concrete noun موږ تاسو په انګلیسي کې لرو. اوس concrete noun څه ته ویل کېږي؟ راځو definition ته. A concrete noun is the opposite of an abstract noun. صحیح شو؟ تر دې ځای پورې. Or in other words, concrete noun is a noun which has a physical shape or structure and can be touched. نو اوس راځو لغت په لغت معنا درته وایم، بیا مکمله تشریح په پښتو کې او بیا مثالونو ته راځو. صحیح شو؟ concrete noun موږ تاسو په انګلیسي کې لرو. دلته موږ تاسو وایو چې concrete noun is the opposite. opposite مطلب دا چې برعکس یا مخالف. صحیح شو؟ مخالف دی، برعکس دی د چی شي؟ د abstract noun چې موږ تاسو تعریف کې ویلي چې هغه ټچ کېدلی نه سي، لمس کېدلی نه سي، کوم فزیکي شکل، کوم فزیکي جوړښت نه لري. نو دا چې شي دی opposite دی د abstract noun. صحیح شو؟ or in other words. other بل words دلته د عبارت معنا ورکوي. صحیح شو؟ concrete noun همدارنګه موږ تاسو راځو noun اسمونه ته ویل کېږي which has کوم چې لري physical فزیکي shape شکل or structure جوړښت and او can be کېدلی سي touch لمس. اوس راځو موږ تاسو مکمل په پښتو کې تعریف وایو. concrete noun موږ تاسو په انګلیسي کې لرو. concrete noun چې دی مخالف دی د abstract noun. صحیح شو؟ د اسانه تعریف دی. یا په بل عبارت موږ تاسو ویلی سو چې concrete noun هغه نومونه دي یا هغه اسمونه دي چې کوم فزیکي شکل لري او فزیکي جوړښت لري او کېدلی سي چې موږ تاسو یې ټچ کړو یا هم لمس کړو. اوس دغه قلم چې دی دا چې شي دی concrete noun دی. صحیح شو؟ دا یو فزیکي جوړښت لري، یو فزیکي شکل لري چې موږ تاسو یې لمس کولی سو. صحیح شو؟ نو دې ته چې شي ویل کېږي concrete noun. concrete noun چې دی په اصل کې مخالف دی د abstract noun. abstract noun موږ تاسو ویلي چې کوم فزیکي شکل، کوم فزیکي جوړښت نه لري، خو concrete noun چې دی هغه بیا فزیکي شکل، فزیکي جوړښت لري. صحیح شو؟ نو اوس راځو موږ تاسو مثالونو ته.
examples computer صحیح شو کمپیوټر ته ویل کېږي دا چې د یو فزیکي شکل فزیکي جوړښت لري ساحه یې نیولې ده ځای یې نیولی دی یو شکل دی صحیح شو موږ تاسې بیا راځو سټون ته سټون ډبرې ته ویل کېږي تیږې ته ویل کېږي دا هم څه شی دی کنکریټ ناون دی آیرن اوسپنه دا هم څه شی دی کنکریټ ناون دی همدارنګه موږ تاسې راځو ګلاس شیشه اوس شیشه چې دی یو فزیکي شکل فزیکي جوړښت لري نو په دې خاطر باندې هغه شیان چې فزیکي جوړښت فزیکي شکل ولري صحیح شو او کېدلی سي چې موږ تاسو هغه لمس کړو نو دغه اسمونو ته بیا ویل کېږي کنکریټ ناون صحیح شو نو ملګرو زموږ ویډیو تر همدې ځای پورې وه انشاءالله چې له دغه ویډیو نه به مو څه درس اخیستی وي نو تر راتلونکو ویډیوګانو مو پر سپېڅلي رب سپارم ښه وخت ښې شبې الله محافظ و ناصر شه